خپل با پخپل د خپل ځان خپل بدل اخلم خوستانه با جانانستانه ازونه پس چل اخلم زما په چکر جانان ټول پختونخوا وینم زما په چکر جانان ټول پختونخوا وینم خوند په خور اخلم او رنگ به د کابل اخلم السلام علیکم ګرانو کتونکو سلامونه او نیکی هلی ومنه پروگرام پرزونه سره زیم ساس قربا محمد شاه خان دلکش څنګه چې تاسو ته پته پروگرام پرزونه کې مونږ ګورځو شاعرانو په سیغیو سره مرکې ریکارډ کوو د غیو په جون باندې د غیو سره د شعر او ادب پاړه باندې خبرې کوو په دغه لړ کې نن راغلی یو باچا خان مرکز ته کوم کې چې زموږ ډیر قدردان ډیر په مونږ ګران ملګري سره مشر سره ملاقات شو او د چا په وجو شو هغه مشر هم زموږ خواته ناسته په فضل محمد مومن او د غیو ډیر زیاته مننه ادا کوم شکریا ادا کوم چې مونږ له ملاقات برابر کو اقبال مومن صاحب سره ټولو نه مخ کې پروگرام پرزونه کې اقبال مومن صاحب سلامونه او احترامات وړاندې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام او تاسو هم یو جهان احترام او تاسو ته هم ډیره زیاته مینه لرم اقبال مومن صاحب د کوم شک نشته ډیر زیات مینوال بلري او خدا سي زمون په دې سکرین مدا سي ډیر مینوال وي تاسو په پاول زلبانی ګوري هغه خلکو د پاره یا کلن لبي جنگلو مو کړ ډیر مننه بوي د خپل خاغلو ملګرو او د خپل مینوالو سره زما خپل لنډه پیژنګلو دار چې زما نوم دی محمد اقبال مومن د کوهات روډ باندې ادیزو زما کلی دی او په پیخور کې مشته ما په پیخور کې جون کوم او ورسره د شعر او ادب سره هم زه علاقه لرم دغه ملګرو ته ډیر په مینه باندې سلامونه پیش کوم مننه اقبال مومن صاحب دا راته وایي چې د څومره وخت نه لګیا شعر او ادب سره تړون لري دا سوال خو ډیر زیات ګران دی او دا ما نه ډیرو ملګرو مخکې هم کړی دی شعر او ادب چې دی نو دا په خټه کې هغه ګلی شوی یو عنصر دی نو زه نه یم خبر چې زما په ذهن کې او زما په دې سټرکچر کې چې دا شاعري چې د کله نه راغلی ده نو زه دا ګڼم چې زه په هغه وخت کې په اووم جومات کې یا په شپږم جومات کې وم او دا هغه وخت کال و 1908 یا شپږ اویایم د هغه وخت نه بس زما د شعر و ادب سره د حمزه صاحب یو غزلونه کتاب و نو هغه به مې څه ناڅه لوستو په هر حال زه د هغه وخت نه باقاعده لیکل کوم ښه مننه دا راته ووایه زه مینوالو ته به زه دا ووایم چې اقبال مومن صاحب د شاعرۍ نه علاوه سرکاري یو افسر هم دی او د شاعرۍ خدمت کولو سره سره زموږ د خاورې خدمت هم کوي او د پښتنو خدمت هم کوي زه به اقبال مومن صاحب نه دا ته پوښتنه کوم تاسو څنګه دومره مصروفیاتو نه ټیم وباسئ او بیا خپل شاعري مخ په وړاندې وړئ نو دلکش جانه دا شاعري چې دا یو الهامي کیفیت به ورته ووایم او داسې وختونه هم راغلي دي چې شعر ته زه اوزګار نه وم او هغه شعر به زه اکثر ویم چې په ما باندې غزل دی او که نظم دی او که افسانه ده نو هغه په ما باندې په خپل ځان لیکي زه دا نه ویم چې یاره زه د یو غزل ولیکم زه د یو نظم ولیکم یا د څه شعر ولیکم خو داسې وخت راغلی دی چې په هغه وخت کې که زه ډیر هم مصروف وم خو د هغې مصروفیت باوجود هغه نظم دی که غزل دی او که د ادب نور څه صنف دی که هغه لوبه ده او که سندره ده نو هغې ما باندې په زور ځان لیکلی دی مجبوره کړی که نه ښه اقبال مومن صاحب دا راته ووایه چې زده کړې د چا نه کوئ د شاعرۍ په دغه کې که نه زده کړې مو چا نه نه دي کړي ما تاسو ته ووایه که نه چې ما ټولو کې زیاته زده کړه چې ده نو دا د غزولي نه وه د هغې نه پس دا شاعري چې ده دا یو سر دی یو آهنګ دی او حمزه صاحب به هم دا خبره کوله چې کم شاعر په ذهن کې او د هغه په اپروچ کې دغه آهنګ نوي او دغه سور نوي او هغه چې کله ځان لشي نو بیا ځان سره ګونیږي نه نو دغه شاعر چې دی نو بیا ښه شعر هم نشي لیکلی او ښه ادب کې هغه ارتقایي سفر باندې هم نشي تللی نو د دې نه زه دا خبره کوم چې زما په ذهن کې یو سور و یو آهنګ و او دغه وجه ده چې زما شعر هیڅکله زما د شعر چپا یا بحر یا سیلاب چې څه ته مونږ وایو یا آهنګ ورته څه ته مونږ وایو نو هغې زما دغه سوچ او دغه فکر چې دی دغه ماتېدو ته نه دی پرېښي سمه ده دا راته ووایه اقبال مومن صاحب چې په کوم اړخ باندې ډېر زیات کار کوئ په نظم غزل یا
نصر باندې موډیر کار کړي سشل ته وجو ډیر ور کوي ما افسانه هم لیکلی دا مختلف وختونو باندې ما په زینو سو کتابونو باندې بزوي مچ پاغه باندې سریزه هم شتا او لیکلی مې دي خو ډیر زیات چې زما خوخت نوغه غزل دی خو نظم هم ور سره وګپ وګروان دی او نظم هم لکه ما ډیر زیات لیکلی دا نصر مې هم زیات لیکلی ور سره ور سره غزل میں دیر زیادتی کرے خا اللہ دی وکڑی چستا سو ذہن چکم نے اللہ پاک دے پک نور ہم توفیق او طاقت واچے چے پختو دے پار خدمت او کی دے پختنو دے پار خدمت او کی اقبال مومن صاحب پرزوان مینوال تو بنن سڈالے کوئی سبب پرزو کوئی ز واڑ مچ ز یو غزل و مو دے غزل نہ پس بیا ک ستا سو خخی نو ز بیا نظم مو مے خوخ خوگی زما یو غزل دے چے اگے کی دارے چے جنگ چپ ما گٹھے او نور ال خطاب ور کوی جنگ چپ ما گٹھے او نور ال خطاب ور کوی دا کم انصاف تے خیرت کے جواب ور کوی ڈیر خدے یار بیا ہوئے جنگ چپ ما گٹھے او نور ال خطاب ور کوی دا کم انصاف تے خیرت کے جواب ور کوی او غ سڑے خود خمار پ ادب نہ پوئے گی ہغ سڑے خود خمار پ ادب نہ پوئے گی غل ول دو بو پز شراب ور کوی بیا ہوئے دا شیر بیا ہوئے ہغ سڑے خود خمار پ ادب نہ پوئے گی ہغلا ول دو بو پز شراب ور کوی او زما دا سر سودا کوی خود تجربہ نہ لرے زما دا سر سودا کوی خود تجربہ نہ لرے سڑی تے نہ گورے زما پ سری صاحب ور کوی دیر خدے زما دا سر سودا کوی خود تجربہ نہ لرے سڑی تے نہ گورے زما پ سری صاحب ور کوی او تچ دی خپل قیدیل دلیلونه گورے تچ دی خپل قیدیل دلیلونه گورے صاحب وایا حوالہ د کم کتاب ور کوی دیر خدے صاحب تچ دی خپل قیدیل دلیلونه گورے صاحب وایا حوالہ د کم کتاب ور کوی او منم چ خانی خو خانی په خلق مخر سوا منم چ خانی خو خانی په خلق مخر سوا ولی زما ساده ملګرو لعذاب ور کوی ډیر خدای حالکه ستا د طریقه د ویش بدل نه ده حالکه ستا د طریقه د ویش بدل نه ده چاله د میو کټوري چاله تیزاب ور کوی ډیر خدای حالکه ستا د طریقه د ویش بدل نه ده چاله د میو کټوري چاله تیزاب ور کوی او فضل مومن صاحب د دې غزل چې کما مقتد نو اقبال دوی خو ګلاب نه بویوي چکته وهي بیا وای اقبال دوی خو ګلاب نه بویوي چکته وهي په دغه کلی کې به چا چاله ګلاب ور کوي ډیر خدای اقبال مومن صاحب حد مو کړی دی او په یو غزل هم نه معاف کو نظم هم را سره شریک کړي زما نظم دې چې کوم د دې نظم عنوان دی دا کې دی شي چې د جنگ دا ټکه وران کو آو دا کې دی شي چې د جنگ دا ټکه وران کو دا کې دی شي چې دا خلق انسانان کو دا کې دی شي چې دا خلق لکه د جون په معنی پوي کو چې دا خلق لکه د جون په معنی پوي کو چې شعور د قید او بند په معنی پوي کو چې احساس له کوټی سا واخلي قلار شي چې دا وران زړونه د خوند په معنی پوي کو محبت چې لګرزان کو دا کې دی شي چې دا خلق انسانان کو دا کې دی شي د نفرت نه چې نفرت کو کسنګا بالکل واہ د نفرت نا چې نفرت کو کسنګا چرایو شو محبت کو کسنګا دا چې څوک د دوزخونو په جې ناستی په دوی زیره د جنت کو کسنګا چې گوا په دا جهان کو دا کې دی شي ډیر ښه چې دا خلق انسانان کو دا کې دی شي نو چې رون د خپل تندې کو خبر نه وي نو چې رون د خپل تندې کو خبر نه وي تعصب چرته خوندې کو خبر نه وي چې شپېلې د اسرافیل چرته پیدا کو دا مړي را ژوندې کو خبر نه وي چې شپېلې د اسرافیل چرته پیدا کو او دا مړي را ژوندې کو خبر نه وي د تیرو کلی روخان کو دا کې دی شي ډیر ښه چې دا خلق انسانان کو دا کې دی شي چې دا تور زونه لک سپین کو سم خیال لري چې دا تور زونه لک سپین کو سم خیال لري د ګمان پانه یقین کو سمو خیال لے د ګومان پانه یقین کو سمو خیال لے چې شیطان لمن زوبا سو یارانو
چې دا زهر لګبین کو سمو خیال لري ډیر خدای عقیدې چې په لړزان کو دا کېدې شي چې دا خلق انسانان کو دا کېدې شي چې دا کم سنگر نه خلق ته خطرې دي چې دا کم سنگر نه خلق ته خطرې دي چې دا کم سنگر نه ډکې ادری دي چې دا کم سنگر نه ډس کېږي په خلقو کم سنگر کې چې ټوپک ذخیرې دي دا سنگر چې بیابان کو دا کېدې شي دا سنگر چې بیابان کو دا کېدې شي چې دا خلق انسانان کو دا کېدې شي او چې دا جنگ دا ټکې وران کو دا کېدې شي چې دا خلق انسانان کو دا کېدې شي وا ډیر ښه دی اقبال مون صاحب حد مو کړې دي اقبال مون صاحب حد مو کړې دي او غزل ته مو ګورو کو نظم ته مو ګورو خبره پکې نشته دي او دینه علاوه اقبال مون صاحب دا راته وینن سبب دي سوشل میډیا باندې ټیمونه جوړ شوی دي د میډیا ټیمونه جوړ شوی دي ګرځي شاعرانو پسې غینو مرکې ریکارډ کوي دغه قدم ته یاد زمون پښتو په کم سیټ روانه ده خ سیټ ته روانه ده کنه بربادی سیټ ته روانه ده زه خو یم چې لکه څنګه چې مونږ پښتانه چې مونږ څنګه وایو کنه چې لکه ټکر نوې را پیدا شوی سردار علی ټکر نو غنی خان بچانو پیژندلې او ورپسې دا وایو چې گلزار علم نوې چې کوم هنرمند دی هغه نوې را پیدا شوی نو بیا به رحمت شاه سایل او د حمزه صاحب او رحمان بابا دوی بچا ډېر زیات نو پیژندلې خو زه په دې حواله باندې او په دې دلیل باندې دا خبره کوم چې دا کم نن سبا د میډیا والدی او په شاعرانو پسې ګرځي او خپل ستړي کوي او خرچې هم خپلې کوي او هلې ځلې هم کوي نو دوی ته زه ډېر سلام ځکه کوم چې دوی ما یو شعر په یو غزل کې لیکلی و دوی په سندرو کې پښتون په خلکو پیژنده دوی په سندرو کې پښتون په خلکو پیژنده دغه خاغلو ته ډمان وایم خ نه کوم نو زه په دې حواله باندې هم وایم چې میډیا چې کومه ده نو هغه زمونږ د شاعران ملګري کوم چې په نن په نننی دور کې ډېره ښه شاعري کیږي چې ژوندون او جانان دواړه پکې ځای شو د دې دور شاعرۍ کې دا کمال دی نو که دغه شاعري او دغه ژوند او جانان که مونږ ته د میډیا نوې را سپارلې او مونږ نه کتل نو دا به مونږ هیڅکله نه پیژندلې سمه ده اقبال مون صاحب دا راته ووایه چې ستاسو غزل کلام چا کوم سندرغاړي ویلی دی ډېر سندرغاړو ویلی لکه ظفر اقرار ویلی دی خیال محمد په 1968 کې ویلی وو دغه شان ورسره ورسره نور اباسین سیلاب دی چې کوم په فرانس کې ژوند کوي هغوی هم ویلي دي او د دې نه علاوه حشمت سحر دی ډېر ښکلې ترنم کوي هغوی هم ویلي دي او خانول چې دی نو خانول یو عوامي هنرمند دی هغه خو ډېر زیات زما نظمونه ویلي دي او ډېر ورسره چې دي نو زما دغه نظمونه چې دي نو ډېر مشهور شوم دي د هغه په وجه باندې د هغې نه علاوه کرن خان چې دی کرن خان هم ویلي دي زلزله نظم چې ویلی وو بل فردوس شهید نظم چې هغې ویلی وو نو هغه هم ډېر ښه پاپولر شوی زه وایم چې هغه هم زه ډېره مننه کوم او د دې نه علاوه که تاسو خیال کړی تاسو خو ته به پته نه وي دا یوه زمانه وه چې هغه 1915 یا 1914 وو چې په هغه وخت کې یو زمونږ افغاني ملګری و د هغه نوم و هیکل هیکل ها جی نو هیکل هم ویلي وو او ورسره وحید ګل نومې یو وو د مردان د علاقې وو او ډېر زیات مشهور سندرغاړو هنرمندو نه هغه هم ویلي دي او زه د سندرغاړو د هنرمندانو نه بخښنه په دې غواړم چې که ما نه څوک پاتې شوي نو الماس یو تیراوال وو هغه هم روغ کیسټ په هغه وخت کې کړی وو هغه هم غالبا شپږ اتیا یم وو د دې سره سره نور هغه کمال چې دی یو خو عرفان کمال دی یو بل دی نو هغه کمال دی آصف چې دی آصف نومې یو سنگر دی هغه هم ویلي دي ایاز نومې یو سنگر دی هغه هم ویلي دي او چې کوم زمونږ د مردان د سیمې سردار یوسفزي نو هغه هم ویلي دي نو ډېر بلا خیر دي او دا راته ووایه اقبال مومند صاحب کتاب مو چاپ کړی دی
کتاب ملي چاپ کړي خزمانه د ملګرو سره خاخ په خصوصي توګه زما د رور فضل مومن چې د دسر زما هر وخت جړ دا جګړي انتخاب خو دی وی چې دا ټول انتخاب دی خو به هر حال زو مې چې د 200 صفو کتاب چاپ کوم د دینه مخکمانه نه چاپ کړي او دی وی چې نه د 200 صفو چاپ کو درې سلور چاپ کا خزما په غیب نه تند نه ماتيږي نو بس اوس مې خیال دی چې یو 1500 صفو به چاپ کوم خو په دې عمر سره دی رضا نه دي نو ګورو چار سم ته جوړ کړم سم دا یو غزل رات ہوئے بیا بر نه اجازت واړو خو خموده داسي یو غزل زې پدې غزل وای ما ها یو غزل ها ز ګورم کدی کې ار یو روت نو غبو وایم زما سره غزل پدې موبایل کې نو بس اکثر مانه لری تلی وي خو به هر حال دا دې چې هغه سو شیرونه به د غزل وې مډیر نه چې دا تاسو دا ټایم چې دی نو ډیوریشن دا هم لګ وګت شو سم د زړه د بیماری را لنور چل ناراضي مشرا د زړه د بیماری د زړه د بیماری را لنور چل ناراضي مشرا د خپل د یاري را لنور چل ناراضي مشرا ډیر خره او من سر هم پرورې کې ور کوي شو چې وخراش من سر هم پرورې کې ور کوي شو چې وخ راشي قران ګو درورې را لنور چل ناراضي مشرا او د دې خلکو خو هیڅ د احترام تجربه نشته د دوی د مشرې را لنور چل ناراضي مشرا د دې خلکو خو هیڅ د احترام تجربه نشته د دوی د مشرې را لنور چل ناراضي مشرا د خپل ټوپک مارو نه هم یره پیدا شي ډېر ښه د خپل ټوپک مارو نه هم یره پیدا شي د خپل افسرې را لنور چل ناراضي مشرا او کدار تشي نو دار سره مې هسه هم رشتہ ده خونا د سردارې را لنور چل ناراضي مشرا او چې خلک بی ګنا او بی خطا حلال اومه د داسې دیندارې را لنور چل ناراضي مشرا چې خلک بی ګنا او به خطا حلال اوما د داسې دینداري را لنور چل ناراضي مشره د خار د خاپيرې د خایس دم را باندې برلې د خار د خاپيرې را لنور چل ناراضي مشره بیا وای د شعر د خار د خار د خاپيرې د خایس دم را باندې برلې د خار د خاپيرې را لنور چل ناراضي مشره ما ټول عمر د خختو د بټې په تنور تیر ک ما ټول عمر د خختو د بټای په تنور تیر کړ د نور مزدورې را له نور چل ناراضي مشرا او اقبال شاعری کړه طبقات او پزید نوی نو بس د شاعر را له نور چل ناراضي مشرا ډیر خدای ډیر خدای اقبال مومن صاحب الله دې وکړي چې تاسو په قلم کې زور پیدا شي او موږ شان خولي خولي غزل پښتنو لراوړي لن شان پیغام ورکي زموږ مینوالو لا میسج ورکي بیا به اجازه غواړو ډیر ډیر احترام تاسو ته لرم او زمنګ مینوال چې دی او کاغه شاعر دی او کاغه دیب دی او کاغه د شعر سره په هر توګه باندې اگر ریلیټډ دی واغې سره هاو علاقه او حواله ده نو هغه لپاره دا چې پښتو ولیکي او پښتو کې څومره چې سلی کې کاغه نظم دی او کاغه غزل دی منګ اکثر وایو کنه شعر بس غزل او شاعری ډیر او شوس نثر تر تل پکار دی نه چې کم په کم صنف کې چې تاسو ډیر خو پرمختګ او ارتقا ته رسیدئ شنو په هغه باندې تاسو ډیر خصوصي توجه ورکړئ سم ده پزل مومن صاحب او اقبال مومن صاحب مونږ له وخرا کو ډیر زیات مننه تاسو هم ډیر مننه خوشاله جی ګرانو کتونکو پروگرام پیرزونه کینن مونږ سره ملمو اقبال مومن او فضل مومن ان شاء الله بل پروگرام کې به بل ملګری سره مرګرتیا کی تر هغه د چرته هاد آباد او بریالي وسېږي د لوی الله پامان